د غزل نړوند یو څو شعره چې دا درته ما ښه په تکرار ویلي ښه په تکرار ویلي تا ته مې دوست تا ته مې یار ویلي دا درته ما ښه په تکرار ویلي تا ته مې دوست تا ته مې یار ویلي دوستي چې کې نو بې لالچه یې کوه دوستي چې کې نو بې لالچه یې کوه ملګرو دا مې راته پلار ویلي دوستي چې کې نو بې لالچه یې کوه ملګرو دا مې راته پلار ویلي او ته مې د ښکلو صبرولی نه شي ته مې د ښکلو صبرولی نه شي د خپل زړګي راته په جار ویلي ته مې د ښکلو صبرولی نه شي د خپل زړګي په جار ویلي مطلب تنها صاحب روماني غزل دی چې زما و خوښه کلیواله جینۍ زما و خوښه کلیواله جینۍ خو مور مې ونه غوښته ماله جینۍ زما و خوښه کلیواله جینۍ خو مور مې ونه غوښته ماله جینۍ او شعر دی چې زمونږ داسې لیونۍ مینه وه زمونږ داسې لیونۍ مینه وه اوس مې هم نه وځي د خیاله جینۍ زمونږ داسې لیونۍ مینه وه اوس مې هم نه وځي د خیاله جینۍ او یا غیرتمنو ننګیالو پښتنو یا غیرتمنو ننګیالو پښتنو سورکې مه ورکوئ چاله جینۍ یا غیرتمنو ننګیالو پښتنو سورکې مه ورکوئ چاله جینۍ او چې د وربل په مخ دانه وانه شي چې د وربل په مخ دانه وانه شي خدای دې رارتا وکړه د ټاله جینۍ چې د وربل په مخ دانه وانه شي خدای دې رارتا وکړه د ټاله جینۍ چې د وربل په مخ دانه وانه شي خدای دې رارتا وکړه د ټاله جینۍ او چې د میون جنګ کې و ملا تړلې چې د میون جنګ کې وه ملا تړلې تاریخ به نه ستایي ملاله جینۍ چې د میون جنګ کې وه ملا تړلې تاریخ به نه ستایي ملاله جینۍ او شعر د تنها صاحب چې ده ولاړه د چا لارې ساري چې ده ولاړه د چا لارې ساري نه راکوزیږي د دیواله جینۍ چې ده ولاړه د چا لارې ساري نه راکوزیږي له دیواله جینۍ او د مقطع شعر دی چې هغې په زړه کې زما مینه وړې هغې په زړه کې زما مینه وړې زفره څنګ به شي خوشحاله جینۍ